سورہ الناس دیکھی دینے آفت ذکر رہی شیطان قل اعوذ برب الناس ویتو پیغمبرا پناہ والوں پر رب انسانانو بالے ملک الناس پا بادشاہ دے انسانانو بالے الہ الناس پا معبود دے انسانانو بالے ندرے سے پتو نے ذکر شو رب الناس ملک الناس الہ الناس ناس ہوئے انسانانو تھا مولانا احمد سعید سے زمانگی اوڈیر بزرگ عالم تفسیر لکلے کشف الرحمن اگر پکی او تفنن یو مزیداری پیدا کرے رہا چھے دا دری زائے ناس تھے رب الناس ملک الناس الہ الناس دا دری قسم انسانان کی بولا رہا سنگا دری قسم سو دری قسم تربیت تا مختاجی معصوم تربیت تا مختاجی معصوم سیاست تا مختاجی زوان سیاست تا مختاجی سو زوان او عبادت طبیعت وی د بوډا سړی چې بوډا شي نه سکے عبادت نه کوي هغه پکې تفنن کوي چې تو وایا او پیغمبرا پناه غواړم به رب الناس په تربیت کوونکي د ماشومانو باندې د دلوی هم تربیت کوي خو زیات تر تربیت ته محتاج شو کی ماشومان ملک الناس په بادشاہ او سیاستګر د ځوانانو باندې او سیاست څه ته وایي چې شی په پراپر ډایرکشن کې واچي نو ځوان سړی بل سو کو پراپر ڈائریکشن کی دشے چلے سو کے جا تین ہے جب بس خدای بے سمائی الہ اللہ سے پا معبود بڑا گانو بالے لکہ بڑا سڑے نو بس کس پر عبادت پکری نا مل شر وسوا سے دشر داغ وسوا سے جو ان کے نا شیطان دے الخلا سے چے واپس کی دن کے دے اس وسوا سے یہ دات شے دے یوکنو شیطان صفت دارے چے منگا شیطان نوینو دے منگا وینی منگا شیطان نوینو نو یہ دات دشمن چې په داسې ځای کې ناست دی تی نو ویني او تور ته بالکل کلاوې هغه نه ځان بچ کول اسان ګران دی نو بس فوراً ذهن ته راځي شیطان نو بیا څنګه بچ کیږي دی په کوم بم باندې ولي ځکه تی ویني نه نو چې ویني نه په کوم بم باندې ولي خبره ځان کې راځي سړي دغه کوئی په کار دی نو په کوم بم باندې ولي او وسوسې ورته اچي نو الله تعالی وایي الخناس یو بم شته څه شي یو بم چې الله نوم واخلي راځي زبردست بم دې تخفي حدیث کی راجی پیغمبر علیہ السلام فرمائی ہم ترمذی حدیث نقل کرے دے کہ کل مؤذن اذان کئی شیطان دا اللہ اکبر و دا شہدو ان لا الہ الا اللہ دا آواز دا تختی او گوزان چھئی ولہو زرات حدیث کی راجی ان کو تتیز ہوئی تاس اور بسی ہوئی گوز کہ دے گوزان چھئی او تختی نو دا دیر دوز چھئی دا خدای دا آواز دا گوزان چھئی دا اللہ دا نمہ دے گوزان چھئی او وسوسی کیا چھئی حدیث کی راجی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چین شیطان یجری من الانسان مجرى الدم شیطان انسانی بدن کے آغا زائن و تزار رسائی چھے کم زائن تو وینہ سرکولیٹ کی گئی مستاز دے انسانی بدن کے نری نری رگونہ دے وقتنا ہم زیادت نہیں قتلی گئے نا دیکھتو دار گول دن نا ڈنگ دی صحیح متخلخل بھی پتی وینہ زغیب لیا زائی ستا وینز وی ستا آرٹ ویز وی سوڑا نہیں لیا شیطان پر ایٹو لو کنے نوزی نو چې اوس یو شیطان چې دا دومره باریکو ځایونو ته اپروچ دی هغه نه بزان څنګه بچ کې پیغمبر علیه السلام وایي شیطان انسان کې دغه آرټریز او وینز کې زغلی راز دی او هر انسان سره یو شیطان دی نو پیغمبر علیه السلام نو صحابه ته پوښتنه کوي ما کا جی تاسو سره ان تاسو سره شیطان سره پیغمبر علیه السلام وایي لیکن الله من علی فاسلم ما سره خدای احسان خدا کړی زما شیطان ما ته سرندر شوی ما کنټرول کړی زما شیطان ما ته کنی شیطان چا تو سرنڈر کی گی نا آبا تا سرنڈر دے صحیح خوز داغا دا پانا بس داغا یو بم دے صحیح اللہ چی اللہ اوائے بس دیس گلی اللہ اکبر بسم اللہ سبحان اللہ بس جد اللہ نے انہیں پسان داد واغس دے تختی او گوزان سے نو خنا سے ورطوی چی شاکی دل کے دے او حدیث کرا دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی شیطان دے انسان پزڑو پل خرطوم خی تس خرطوم وائے سندک بل سندک یہ خیل فیضا ذکر اللہ تخنسا چی دا مسلمان کلوئے اللہ یو الحمدللہ سبحان اللہ ایلا سندک روچت ایلا سندک روچت کنو وسوسی کو تب یہ چیئے چی سندک ایلتے کرے کم زی پا بہار ڈس پانے سندک ایلتے کرے سنو خود سے شہر مرکل دے ٹرانسفارمر دے صحیح دا الیکٹرانکس ٹرانسفارمر دے ناغی بانے سندک ایلتے کرے نو بس چی سال تر سرکولیٹ کی گئی دے پکی ور تیرہ ایلا کی رائے نو چې کله وی الله نو دې سنده کړو چې خبره دې کړه لا ابو تمیمه رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې پیغمبر علیہ السلام پسې یو صحابي سورو هغه وی بیان وکړو پیغمبر علیہ السلام ته چې زما زوی د خپل خره نه راوغورځېد خرمنډه ول نو دې راوغورځېد نو یې ما وی
چې تعیسه شیطان لکه مونږ خدای له شیطان مفتور کی شیطان مخته تور شه تعیسه شیطان یعنی شیطان مخته تور شه تار او غرضولم پیغمبر علیه السلام راته لا تقول هكذا داسې مو وایه داسې تر اپری وتی سوچ تر اپری وتی او تا وی تعیسه شیطان او شیطان خدای دې بیقو باسا وی فانه یتعاظم اخو ابریتان له تور کې چې یو مې راوغورځو هذه بخلا ما يمنع كي جمارا وغرزو ولكن قل الله أكبر لي فرّا كي داس مصيبت در بان راشي الله أكبر وإيش داس دروس تختي صحيح شو؟ أغلا هم داس مكوزي عب بريطان تاوكي من شر وسواس دشر وسواس چون کنا الخناس چ واپس کے دل کے دی الذي آغا شیطان يوسوس في صدور الناس چ وسواس چ پسینو دس انسانانو کی من الجلت اپنا غالن من الجلت دی پریانو نا والناس ادے انسانانو نا من الجلت والناس دی پریانو نا پنا غالن دی انسانان نا یعنی شیطانم سڑی تکلیف پر کے جناتم مر کے انسانانم مر کے من الجنت والناس یو معنی دارا چه پناہ غوارم دے جناتو نا دے انسانا دے معنی دارا چه دا شیطان بیان دے چه پناہ غوارم دے شیطان نا ادا شیطان کلا دے جناتو دے قبیلی وی اکلا دے انسانا دے قبیلی وی دو دے جناتو دے قبیلی خوچ دے آخو انویزبل انداز پر سڑی تو وسوسی چی سنگا انویزبل انداز پر خو انسی شیطان چی وی اگر بتالا خبر پدا سے انداز راڑی چی دے غسین بری سور کے او دے باڑی بربانے ملکی صحیح شو یعنی خبر ورتنا سے پیش کی جو تابا دا غسین سور کی چڑے اور بیاد دماغ کام دا کہ بس فوراں کلاس کو پوچھتا ہی اصری پسی اور منڈکے اور شیطان پسی کار دیر زیاد خوشا لی دی نو دقا سے انسان در شیطان نکم نی دا اگنا پناہ غفتل پکار دی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى أصحابه أجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ذكرنا بالقرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار صلى الله خير حافظه وهو الرحمن الرحيم.